قرض نه د خلاصېدلو دپاره یو ډېره زبردسته اسانه وظیفه. کومو خلکو باندې چې قرض وي نو هغوی لره پکار دي چې د هر مانځه نه بعد 3 وارې دا وظیفه کوي. انشاءالله الله تعالی به د هغوی د قرض بندوبست وکړي. حضرت علي رضی الله عنه په خدمت کې یو غلام حاضر شو او عرض یې وکړو چې ما د خپل آقا سره د ازادېدلو دپاره کم مال توی کړی و. زه د هغې د ادا کولو نه عاجز یم، زما امداد وکړه. نو حضرت علي رضی الله عنه ورته وفرمیل چې زه تا ته یو داسې کلمات ونښیم چې هغه موږ ته نبي علیه صلات وسلام ښودلي. که په تا باندې د غرونو برابر قرض وي نو الله تعالی به د هغوی د پوره کولو بندوبست وکړي. او بیا یې ورته دا کلمات وښودل: اللهم اکفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اکفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك.